هغه یو د ټولو زنانو مسلمانانو په مجموعه کې دا خبره کړې وه په 2009 کې چې تاسو ما ته د خپل پیغمبر خبره کوئ ستاسو پیغمبر خو هغه و چې د هغه ژبه چینجو نیولې وه ټول وایي استغفر الله والعیاذ بالله هغه دا خبره هم کړې ده چې حضور علیه السلام ستاسو پیغمبر خدیجه بیبي دا د مال او دولت دپاره اغوستې ده په نکاح باندې ټول وایي استغفر الله او ما ته ووایې چې کوم د پنجاب ګورنر سلمان تاثیر د دې په سر لاس کېښودو او ورته یې وویل دا ظلم والا قانون دی 295 قانون زه به تا ازادومه غازي صاحب ورته وویل دې خبرې نه رجوع وکړه علماو ته باندې کفر پتو لګئ هغه ویل زه د علماو قانون د خپې په پیزار په تلي پورې راکاږم غازي صاحب هغه مردار کو زما شهزاده د حضور د عاشقانو د هغه زړونو تلکن او د هغوی د سترګو یخوالی او د حضور عاشق غازي ملک ممتاز حسین قادري 15 کاله په جیل کې تېر کړه په داسې حالت کې چې په هغه باندې په ډریل باندې سوري مو شو په داسې حالت کې چې هغه له زهر هم ورکړی شو په داسې حالت کې چې 36 ګنټې هغه ودرولی شو په داسې حالت کې چې یخنۍ کې د کمبل هم لرې شوې ګرمۍ کې د هغه باندې پکې هغه پسې هم بند کړی شو او په آخره کې هغه جام شهادت هم نوش کو زه ورته وایم ای حکمرانانو دا آسیه ملعونه ستاسو نیا لګي چې د حضور علیه السلام عاشقه په بنسۍ باندې وخیجو او د ګستاخي دپاره نن د رهایۍ لارې ګورئ عاشقانو دا برداشت کولی شئ برداشت کولی شئ 8 اکتوبر باندې چې کوم سماعت د هغې و تاسو ته ټولو ته پته ده د هغې فیصله محفوظ کړی شوې ده محفوظ کړی شوې فیصله نه ده معلومیږي د حضور ګستاخه محفوظ کړی شوې ده د حضور ګستاخه محفوظ کړی شوې ده او قریبه ده چې داسې کم چې دی نو سکشن حالات دي چې زمونږ د طرفه د حضور د عاشقانو یعنې د مسلمانانو د طرف نه وکیل ته نیمه ګنټه ټیم میلاو شوی دی او د آسیه ملعونه وکیل سیف الملوک ته 3 ګنټې ټیم میلاو شوی دی ای مسلمانانو دا برداشت کولی شئ دې لپاره د حضور عاشقان په میدان عمل کې دي توجه غواړم توجه ستاسو جذبو ته سلام ستاسو جذبو ته سلام لږه توجه د حضور علیه السلام عاشقانو د دې نه بعد زما ستا د زندګۍ هېڅ فایده نشته هېڅ فایده نشته د زندګۍ کومه خبره چې امام مالک رحمت الله تعالی علیه کړې وه هارون الرشید ته چې د حضور امت ژوندی او د دوی د پیغمبر ګستاخي او بېادبي کېږي او دوی ژوندي دوی ته د ژوند نور د ژوند یعنې د پاتې کېدو څه حق نشته ورته چې دوی ژوندي او د دوی د پیغمبر داسې ګستاخي وشي او بیا عاشق ته د پاسۍ پړې تیارېږي او ګستاخي ته د رهایۍ دپاره لارې کتی کېږي زه وایم دا خو ستاسو هغه ټیم و چې تاسو څه کول نن الحمدلله تحریک لبیک په میدان عمل کې دی او دا تحریک هغه تحریک دی چې دا کله په فیض آباد کې ناست دي او اعلان یې کړی دی چې مونږ وزیر قانون د هغه ختمېدل غواړو ما ته وایي ختم کړی دی که نه دی ختم کړی خپلې خبرې نه وایي چې بیا وروسته شوي دي او چې کله ویلي دي غداران ښکاره کوي او غداران یې نه دي ښودلي نو 11 ورځې د لاهور ګرمۍ ته په سرو روډونې تېرې کړي دي خو غداران یې ښکاره کړي دي پوه شئ خبره باندې یا وایي چې نه دي وروسته شوي د خپلې خبرې نه او چې بیا حالین د ګستاخو د نمایش اعلان کړی دی د خاکو نو چې بیا تحریک لبیک اسلام آباد ته لا نه دی رسېدلی هلته په پیغام دی د میډیا سوشل میډیا چې کوم ملګري څومره ولاړ دي او زمونږ څومره دلته معزز ولاړ دي ټولو ته زما دا عرض دی چې دا پیغام ورسوئ چې دا غلطي م که وکړه د دې غلطۍ کولو نه مخکې زر پیرې په ګریوان کې سر ښکته کوئ او سوچ وکئ چې پوه شئ زر کرې په ګریوان کې سر ښکته کوئ او سوچ وکئ موږ پر امن خلک یو ملک پاکستان زموږ مشرانو آزاد کړی دی او موږ د دې خاورې د ذرې خیال ساتلی دی هسې نه ګورئ هغه ورځ راشي چې د حضور ګستاخۍ ته رهایي ورکړی شي نو تاسو ما ته وایئ چې بیا یې بوځي او هلته د ټي وي باندې ما تا ته خبرې کوئ او وایي چې ای مسلمانانو زه هغه زنانه ومه چې ستاسو پیغمبر ته مې کنځلې کړې وې ستاسو په پیغمبر په شان کې مې ګستاخي کړې وه او راغلی مو ستاسو ته خبرې کوم تاسو ما ته وایئ دا به برداشت کوئ برداشت کولی شئ بیا مسلمانانو دا خبره اخیری خبره واورئ چې ګورئ عمر له به د مسلمانانو سترګې په دې کوزې شي ګورئ عمر له به کفار چې نن پرون ما ته یو ملګری وې
چې کفر چرته په بله خبره کې دومره نه دی یو شوی څومره چې د آسیا ملعونه د رهایۍ په خبره کې یو شوي دي ټول یو شوي دي او ویلي دي چې دا ګستاخه به موږ ازادو دا خپله عیسایانه به ازادو ای مسلمانانو تاسو نشئ یو کېدی ټول وایئ ای کفارو که چېرې تاسو د دې ازادي غواړئ یا به د حضور عاشقانو سرونه کټ کېږي یا به دوی شهیدان کېږي او یا به ګستاخې آسیا ملعونه ته پاسې میلاویږي میلاویږي به که نه به میلاویږي دا زموږ پیغام دی او چې قایدینو کله هم دویم کال هغه د حضور عاشقانو ته ورکو انشاءالله د مال او جان قرباني به ورکو د دې مسلې لپاره او انشاءالله د حضور د عزت او د ناموس تپوس به کوو انشاءالله بس د دې مسلې لپاره ټول میدان کې بالکل تیار ودرېږئ تاسو ته د نیمې شپې هم خبر میلاویدی شي چې عاصم څنګه چې غازي صاحب د شپې تر شپې آزاد کړی دی امکانات هم داسې دي چې دې ملولې ته به هم د شپې تر شپې رهایي ورکوي تاسو خبرانې پوه شوئ جي د نیمې شپې به هم راوځو انشاءالله د مال او جان قربانۍ به ورکوو انشاءالله او چې قربانۍ نه شو ورکولی بس بیا د حضور امت ته د ژوندي پاتې کېدو څه حق کله په مال او سر یریږي چې ایمان لري څوک کله میدان کې رسته کېږي چې ایمان لري څوک زلمي د دین دغه ورځي لکه زمري په دشمن پیغ او طوفان نه نه ستنېږي چې ایمان لري څوک دا د غیرت وینا څوک نه کي بې غیرتو لره په دې وینا هغه پوهېږي چې ایمان لري څوک محمد امین په ننګ د دین کفن په سر تړلی ورسره هغه روانېږي چې ایمان لري څوک ملګري وختي میسج وکړو چې یاره زمونږ وروڼه راوتي دي او هغوی چې د مهنګایۍ خلاف هغوی احتجاج کې معزز دا یو خبره واورئ چې چېرته موته خوشحالي او سکون نشو بیا موندی تر څو چې د حضور علیه السلام زړه خفه وي او چې آسیا ملعونه ته رهایي میلاو شي د حضور زړه به خفه کېږي که نه به خفه کېږي الله به په ملک خوشحالي راځي الله به په ملک سکون راځي چې د حضور علیه السلام ګستاخ په پانسۍ باندې وخېچولی شي انشاءالله د دې مسلې لپاره به د حضور امت په یو څه باندې هم نه رسته کېږي د مال او جان قربانۍ به ورکوي چې د ټولو معززو او د خپل انتظامیې والا د خپلو صحافیانو وروڼو د ټولو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم چې د خپل کریم اکا د عزت او د ناموس لپاره ودرېده